قسم اخلي پښتانه خلک دي پر دې ډیا ښکاره کېږي امیان سوچ امي په قرآن نه خبره په حدیثو نه خبره بس ټلیفون مخ ته کښېږده نن سبا اوسا کار دی هر سړی ټلیفون مخ ته کښېږدي پر میډیا باندې بې ادبي معاف یو څه غفاوې پکې وکړي پر فیسبوک یې ایله کړي د ده د طبیعت غوندې یو څه نور ایوانان پر دې مځکه اوسېږي هغه یې نه یوه ته واستوي بل ته یې واستوي پرون ما ته چا بیان رسولی دی پرون زه شفاعت نسته په آخرت کې قسم یې اخیستی دی که څوک شفاعت وکړي د دې خلکو څخه پر میډیا ما درته ویل دا خبرې اورمه چې ټول انسانان عله سویه دي شرف نسته بیا کله کله یې در خوله ته راوځي د نبي غیر نه ولی سته نه بل شی سته نه عالم سته دا ماز دی وایي علماو خلک دوکه کړي دي وایي وروره د خدای په حضور کې به تی زموږ څه پوښتنه کوئ که موږ تاسو دوکه کولو زه چې لپاره تی دوکه کوم تی ما ته کومه ګټه رسېدلې ده د خدای جل جلاله بندګان یو موږ تاسو زما څه به په ورځ د آخرت الله تعالی حساب کوي پوښتنه به د دې خبر رسه کوي ستاسو به د دې حساب کېږي چې خبر در رسېدلې وه که نه زه چې څه وایم د قرآن او د حدیثو او د علماو د اقواله به درته وایم له ځانه به خبر نه درته کوم د الله رسول صلی الله علیه وسلم یشفع فی یوم القیامة ثلاثة الانبیاء ثم العلماء ثم الشهداء په ورځ د آخرت به درې کسان شفاعت کوي نبی علیه السلام وایي یپلا به نبی شفاعت کوي انبیا شفاعت کوي بیا به علما شفاعت کوي بیا به شهیدان شفاعت کوي دی وایي د یو بل ګټه نه رسېږي وایي پیران و اولیا پرېږدي اولیا وایي نسته نازبرداره وایي نسته نازولي نسته یو لا بل ته ولاکه قسم یې اخیستی دي یو ګمراه دی پر دا میډیا وایي ولاکه یو لا ستا شفاعت د آخرت په ورځ وکړي نه کولی سي وایي شفاعت څوک نسي کولی زموږ علما بیا مسله لیکي ګوري فتح القدیر لیکلې ده علامه شامي لیکلې ده شرح العقاید لیکلې ده ابن نجیم لیکلې ده که یو سړي وویله چې په آخرت کې شفاعت نسته زه نه منم دا کافر دی معاینه پر طلاقه ده ولې قرآن کې الله تعالی مکرر ځایونه وایي چې په ورځ د آخرت به مؤمنان شفاعت کوي د الله تعالی په اذن او په اجازه به شفاعت کیږي یو مسلمان به د بل مسلمان شفاعت کوي کافر ته شفاعت نسته قرآن کې هم الله منع کړي د کافر شفاعت نسي کېدی دی قسم اخلي پښتانه خلک دي پر دې میډیا ښکاره کېږي امیان سوچ امي په قرآن نه خبره په حدیثو نه خبره بس ټلیفون مخ ته کښېږده نن سبا اوسا کار دی هر سړی ټلیفون مخ ته کښېږدي پر میډیا باندې بې ادبي معاف یو څه غفاوې پکې وکړي پر فیسبوک یې ایله کړي د ده د طبیعت غوندې یو څه نور ایوانان پر دې مځکه اوسېږي هغه یې نه یوه ته واستوي بل ته یې واستوي پرون ما ته چا بیان رسولی دی پرون زه شفاعت نسته په آخرت کې قسم یې اخیستی دی که څوک شفاعت وکړي منکر کافر دی معاینه پر طلاق ده د قرآن آیتونه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دي دغه آیت الکرسي چې موږ تاسو وایو الله لا اله الا هو الحي القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه الله وی څوک دی چې د الله په دربار کې به شفاعت کوي د خدای به اجازه د الله په اجازه یې کولی شي دغه آیت کرسي راته وایي د خدای په اجازه په ورځ د آخرت شفاعت کېږي منکر کافر دی د قرآن د آیاتو څخه انکار کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زه شفاعت کوم زما وروسته علما کوي در هغه وروسته شهدا کوي بیا به درجه پر درجه دا نور انسانان هم شفاعت کوي نو دا چې څوک وایي اولیا شفاعت نشي کوی ولا کوي د ولی پیر تا ته کومک ورسېږي ولا که د عالم تا ته کومک ورسېږي الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدوا خو الا المتقون قید پکې شته الله جل جلاله وایي د دنیا دوستي او یاري ګټه نه کوي په آخرت کې الہ العالمین وایي دا د دنیا یاران چې دي دوستان دا به په ورځ د آخرت یو د بل سره دشمنان وي یو به د یوه دشمن وي بل به د بل دشمن وي
دا دنیا دوستي چې دي دا چې پر دنیا باندې بنا دي دا به په ورځ د آخرت یو د بل دشمنان وي کشران به مشرانو ته جوړېدلي چې تاسو موږ ګمراهان کړلو مشران به کشران ته وایي چې ستۍ د لاسه موږ ګمراهان یو خو رب وایي یو هغه دوستي ګټه کوي چې پر تقوا یې د خدای دپاره کوي الا المتقون قید دي که تا د عالم سره که تا د یو بزرګ ولی سره که تا د یو سید و اهل بیت سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو امتی سره د خدای دپاره د دین په خاطر باندې تعلق ساتي دوستي و یاري دې ساتله دا دوستي و یاري دې په آخرت کې ګټه درته کوي شفاعت به کوي علما به هم شفاعت کوي اولیاء به هم کوي سادات و اهل بیت به یې هم کوي نو نیکان انسانان به شفاعت کوي د خدای په اجازه به یې کوي د الله په اجازې نشي کولی